د کمال خان بند جوړول او د ایران تدریجی مرګ ولسمشر غنی ایران ته څنګه تاریخي گزار ورکړ دا او د کمال خان بند په اړه مهم معلومات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د اوبو د چارو تنظیم ملي اداره وایي په نیمروز ولایت کې د کمال خان بند کې د اوبو ذخیره کولو بهیر پیل شوی دی. ولسمشر غنی ویلي نن ډیر خوښ یم، نن مې د کمال خان بند مست سپې ولید. د افغانستان 200 کلنه د زړه هیله پوره شوه. د نیمروز په وچو او بې پایه دښتو کې د اوبو بند د غنی افغانستان لپاره د خلکو هیلې لا ډیروي. دا بند د آبادۍ پر ناوې د سینګار یو بل خال دی. هغوی چې کلونه یې راهیسې د خپلو ځمکو کر په باران کاوه اوس به یې شاید خولې له خوښۍ خلاصې وي، شکرونه به وباسي او د افغانستان او جمهوریت په ننګه به ځانونه قربانوي. موږ هغه ملت یو چې د نړۍ خزانې مو په خاوره کې پرتې دي. لوګر مو د نړۍ تر ټولو ډیر مس لري. بامیان مو د سیمې په کچه اوسپنه لري. یوازې د حاجیګه کان 40 میلیونه ټل اټکل شوی چې په هغه کې د 3.5 څخه تر 9.5% پورې اوسپنه ده. د هیواد ختیځ مو هغه اوبه لري چې د 1 لیتر بیه یې د نورې نړۍ د 1 لیتر تیلو له بیې سره برابره ده او د داسې موسم خاوند دی چې د کال 4 فصلونه پکې کښت کیږي. خوست مو د کرومایټ په نوو له داسې ډبرو ډک ولایت دی چې آن چین یې په خپلو وسلو کې له استعمال څخه ګټه اخلي. پنشیر مو بیا له زمردو، بدخشان مو له لاجوردو او لنډه دا چې د هیواد لویشت لویشت خاوره مو د خپلې سینې لاندې داسې خزانې لري چې منظم استعمال یې افغانان څه چې نړۍ له لوږې ژغوري. د داسې خاورې درلودل مو کنیک بختی ده خو بدبختی هم ده. روانه جګړه دلته د افغانستان د کانونو او اوبو لپاره ده. همدا اوس هم د هیواد له ګڼو ولایتونو قیمتي ډبرې پاکستان ته قاچاق کیږي. طالب یې امنیت هم نیسي او طالب ورته زمینه هم برابروي. حتی ځینو سیمو ته لا آن هغه پاکستانی معدن پیژندونکي هم راولي چې قیمتي ډبرې پیژني. اوس تازه په کمال خان بند کې د اوبو زیرمه کول پیل شول. دا هغه بند دی چې 9 میګاواټه برېښنا د تولید تر څنګ 30,000 هکټاره کرنیزه ځمکو ته اوبه ورکولی شي. کمال خان بند له بشپړېدو وروسته 23,000 متره مکعب اوبه مهار کوي، 55 میلیونه متره مکعب اوبه ذخیره کوي او 144,000 هکټاره کرنیزه ځمکه به خړوبه کړي او د 9 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت به ولري. د کمال خان بند زموږ لپاره یو مهم ارزښت لري. دا بند 10,000 کلن تاریخ لري چې د جوړېدو چارې د تیمور لنګ تر وختونو پورې تړل کیږي. چې له سیستانیانو سره د تیمور د جګړې په پایله کې دا بند ونړېد او تر ډیره وخته پورې همداسې نړېدلی پاتې شو. په کال 1945 کې د افغانستان د جمهور رئیس سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال د بند بیا رغونې او سروې چارې بیا پیل شوې، خو د ثور کودتا او نورو سیاسي عواملو له کبله نیمګړې پاتې شوې. دا بند زموږ 15,000 کلن تاریخ او 100,000 کلن ته وړي او نړۍ ته د افغانستان تمدن ښایي. د افغانستان لپاره د کمال خان بند ګټې: لومړی، زموږ هغه اوبه چې د نړۍ له تیلو قیمته دي مهار کیږي، ځکه ایران له 1920 کال را په دې خوا د دغه بند له اوبو هر کال شاوخوا 1.5 میلیارده متره مکعب اوبه ترلاسه کوي او یادې اوبو څخه د خپل کرنیز سکتور د غوړېدا او اقتصاد پرمختګ او پیاوړتیا لپاره ګټه پورته کوي. زموږ له اوبو څخه تولید شوي توکي پر مخ پلوري او دا لړۍ تر ننه جاري ساتي چې د دې بند په جوړېدو سره به د ایران د مفت او بې پرسانه ګټې سرچینه وچه شي. دوهم، د برېښنا د تولید مسله ده. اوس مهال افغانستان د برېښنا له کبله یو وړ هیواد دی. موږ 80% خپله د اړتیا وړ برېښنا له ګاونډیو هیوادونو او په ځانګړې توګه له تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او ایران څخه واردوو او له دې کبله د کال شاوخوا 220 تر 220 میلیونه ډالر پیسې له لاسه ورکوو. که چیرې د افغانستان د برېښنا له ټولو داخلي تولیدي سرچینو څخه ګټه پورته شي، کوی شي په ټولیزه توګه د کال 122,000 میګاواټه برېښنا تولید کړي او دا په داسې حال کې ده چې برېښنا ته د افغانستان کلنۍ اړتیا په ټولیزه توګه 4,200 میګاواټه ده. د یاد بند دریم ارزښت د افغانستان لپاره دا ده چې افغانستان یو کرنیز هیواد دی او د کرنې سکتور د ودې لپاره حیاتي موضوع د اوبو شتون او پر وخت رسول دي. دا چې موږ کرنیز هیواد یو او د کرنې سکتور د افغانستان د اقتصاد د ملا تیر ده. د کمال خان بند په جوړېدو سره به د شته اوبو یوه برخه مدیریت او د بند شاوخوا 1,00,000 هکټاره ځمکه به خړوبه شي. د نیمروز ولایت سپیرې دښتې به زرغونې شي، ټول بیکاره وګړي به په کار شي. له نیمروز څخه به د جګړو پر ځای د آبادۍ خبرونه واورو.
هلته به زراعت او مالداری وده وکړي، خلک به د سپیرو بادونو پر ځای له نرمې هوا خوند واخلي او بالاخره به د هیواد وګړي پر ځان بسیا شي. که مو دا بند ورغېد، اوبه به مو ارزښتمنې شي، وګړي به مو بیا ایران ته د مزدورۍ لپاره نه ځي او برېښنا به مو د هیواد په ډېرو سیمو کې 24 ساعته وي. ایران ته به هر کال 1.5 میلیارد مکعب اوبه مفت نه ورځي. هغه برېښنا چې له دې اوبو یې لاسته راوړي پرې قطع به شي، هغه ځمکې چې له همدې سیندونو اوبه کېږي دښتې به شي. هغه بزګران چې د همدې ځمکو په ګټو ماړه دي، د اوبو په وچېدو سره لکه د ډېرو افغانانو په چوکونو کې مزدوري پسې وګرځي او بالاخره به د دغه هیواد لپاره دا حیاتي سیند وچ شي. نو که خپلې اوبه همداسې مهار کړو، لرې نه ده چې هیواد به مو یو ځل بیا د آسیا لپاره د غلو دانو پر ګودام بدل شي. د افغانستان د اوبو د چارو د تنظیم ملي اداره وایي په نیمروز ولایت کې د کمال خان بند کې د اوبو ذخیره کولو بهیر پیل شوی دی. کمال خان اوبو بند چې د نیمروز ولایت په چاربرچک ولسوالۍ کې موقعیت لري، په 1450 کال کې د جوړولو کار پیل شوی، خو د ناامنیو او ځینو نورو لاملونو او سیاسي تحولاتو له امله د جوړولو کارونه ځنډیدلي وو. د افغانستان د اوبو د تنظیم ملي ادارې نن چهارشنبه فبروري 3 د سلواغې 15 پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلي، کمال خان بند چې د هیواد یو ستر او ملي پروژه ده، د اوبو د چارو د تنظیم ملي ادارې لخوا یې چارې بشپړې او د اوبو ذخیره کول یې پیل شول. دغه بند ګاونډي هیواد ایران ته د هلمند سیند پر بهیدونکو اوبو جوړ شوی. د افغانستان د اوبو د چارو د تنظیم ملي ادارې د معلوماتو په اساس، ولسمشر غني هم په یاد بند کې د اوبو پر ذخیره کولو خوښي ښودلې. د یادې ادارې په اعلامیه کې د ولسمشر غني له قوله راغلي، نن ډېر خوښ یم، نن مې د کمال خان بند مستې څپې ولیدي، د افغانستان 100 کلنه د زړه هیله پوره شوه. د افغان چارواکو په وینا، د یاد بند په جوړېدو سره به 80,000 هکټاره ځمکه خړوبه او 9 میګاواټه برېښنا به تولید کړي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني د روانې سلواغې میاشتې پر 8 په دغه هیواد کې د هغو بندونو په ژر جوړولو ټینګار کړی و چې له افغانستان څخه بهر ته د اوبو د بهیدلو مخنیوی کوي. ارګ په یو بیان کې ویلي چې ولسمشر غني د ځمکې لاندې اوبو د کموالي او بیروي استفادې په اړه چې د افغانانو د اندېښنې لامل شوې اندېښنه ښودلې وه او د اوبو د سرچینو پر سم مدیریت ټینګار کړی دی.